أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. سورة العنکبوت یوشتم سپارہ آیت 46 شپږ څلوېښتم. سورة العنکبوت کې د مؤمنانو امتحانات بیانول چې امتحانات په مؤمنانو خامخا راځي، صرف په دې باندې نه خلاصېږي چې ته وایې چې حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، چې ته وایې چې بس ایمان مې راوړو او امتحان باندې راځي. امتحانات په خامخا راځي. انبیاء علیهم السلام باندې زیات امتحانات راغلي وو. نبی علیہ السلام فرمایي دای درجه به الله چتولې. مؤمنانو باندې امتحانات راځي، دا وایي ګناهونه الله معاف کوي. کافر مشرک باندې امتحانات او تکلیفونه راځي، هغه الله ذلیل کوي. سورۃ کې د امتحانات بیانو کو، سورۃ العنکبوت کې امتحانات د مؤمنانو نو یو اجتماعي سپارہ چې شروع کوي 15 آیات کې چې امتحانات کله راځي نو امتحانات خو به خامخا راځي. او لکل داء دوا، هرې بیماری لپاره علاج وي. نو د امتحاناتو د پاس کولو علاج، د دې برداشت کولو علاج قرآن دی. که شیطان نه ځان بچ کې هغه سره د مقابلې لپاره هم قرآن دی. که سورۃ زخرف کې آیت 36 کې وایي چې چا ومن یعص عن ذکر الرحمن نقید له شیطانا، آیت 36 کې چا چې قرآن ته شاکه مخې تی واړولو ځان یړون کو نه الله وځي په شیطان مسلط کوم. شیطان نه بچ کېږم په قرآن باندې. نو چې امتحانات راځي الله وي ته قرآن زیات لولا. او نبی علیہ السلام وای باندې چې مصیبتونه زیات شو نمونځ به زیات کولو. نو تکلیفونو امتحانات په وخت کې امور مصلحه لتثبت، قرآن دا همیشه قاعده ده چې کله تکلیفونه امتحانات ذکر کی نو ورپسې بیا امور مصلحه بیان کی لتثبت. اوس نننی سبق سورۃ عنکبوت 46 نمبر آیت کې الله وایي ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي احسن. ولا تجادلوا جګړه مکوئ اهل الكتاب اهل کتاب سره الا بالتي مگر پاغه مسله باندې یا احسن چا خستنو هغه خمسله نو ای باندې بیا جګړه وسره وکا. خمسله کومه ده؟ خمسله د توحید ده او د توحید لپاره الله قرآن نه لګلې دي. نو د توحید مسلې ته الله احسن وایي چې دا خمسله ډیره خمسله ده. دلته الله وایي ولا تجادلوا جګړه مکوئ اهل الكتاب اهل کتاب سره الا بالتي مگر په مسله باندې هي احسن چې هغه خنو. نو ابن جوزی رحمه الله زهاق نه ذکر کوي هي لا اله الا الله. احسن ډیره خمسله کومه ده لا اله الا الله. او دې د پر الله قران نه لګلې دي خې مسلې د پر
آسن مسئلې د پر الله قران نه لګلې دي چې تاسو لا اله الا الله پکې ځکه کوي ایمان پکې ځکه کوي قران نه بغیر ایمان نه ځکېدو ځکه الله قران ولکدي نه بغیر کار کړي نو الله و قران نه لګلې سورہ ابراهيم دی الله سم سپاره اخیری 2 سمات کې الله وی قران می دی لرو لګو چې دا الہ معنا پکې ځکه هاذا بلاغ للناس د سورہ ابراهيم دی الله سم سپاره اخیری آیات 52 هاذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا انما هو اله واحد هذا بلاغ للناس تاسو دا سنا چې لکه چې ملمانه ماته ناشتي د تایید راړوي کنه تاسو نه ناشتي چې زه تایید راړم پان یاره وای راړوي ګورې به پخپلا اگر ملمانو ناشتي هذا بلاغ للناس دا قران کریم دا تبلیغ کتاب دی للناس د پاره خلقو ولينذروا به او دې لپاره چې يرول شي خلقو دله د اعظم نه پر قران باندې وليعلموا دې الله قران نه لګلې چې پوي شي دی انما هو اله واحد یقینا الله مددگار یکیو دی وليتذكر اولو الالباب او دې لپاره چې پن واخلې عقل مندو آسان مسئله توحید جګړه مکوا مگر په هغه مسله چا خسته مسله نو خمسله نو دیو جن قران تم الله آسان کتاب وي دا ډېر ښه کتاب میرا لګل دی دې کې مسله توحید دا لکه سوره زمر کې د درېشمې سپاره اخیره مخه سوره زمر درېشمه سپاره او درېشمه آیات سپارم درېشمه او آیاتم درېشم دي سوره زمر قران ته آسان وي الله نزل احسن الحديث كتابا متشابها الله پاک دې نزل را لګلې دې احسن را لګلې دې نزل را لګلې دې احسن الحديث خسته بیان را لګلې احسن الحديث خسته بیان کتابا متشابها کتابا متشابه کیو شان دی مضامین دي مسانیا بیا بیانېږي مکرر بیانېږي تخشعر رپیږي یریږي من هو د بیان د قران نو جلود الذین سرمنه دا کسانو بدنونه دا کسانو یخشان ربهم یریږي د خپل رب نام قران تم احسن وی الله نزل احسن الحديث الله را لګلې دي احسن الحديث خسته بیان او سورہ کہف وګورئ بل سمجھ پاره سورہ کہف و میات سورۃ الکهف بل سمجھ پاره آیت نمبر 7 و میات ان جاننا مال الارض زینت الله لنبلوهم ايهم احسن عملا ان جعلنا كنن غزولري مال الادا چبد مکه باندې زینتن خایشا لها دلرو لنبلوهم دربان چې امتحان واخلمغه د دینو امتحان وکمغه په دای باندې ايهم کم یو د دینو احسن عملا خیستا عمل کوي خیستا عملو مسئلہ توحیدو بیان دا توحیدو خیستا کتابو آسن کتابو آسن الحدیثی کتاب متشابیو آسن کتاب خو کتابو قرآنو خمسلہ بیان دا توحیدو لیبلوکم ایوکم لنبلوکم دیر پارا چی امتحانم کم پدائی باندے ایوم آسن عملو کمیو ددینو خیستا عمل کئی خو عمل کئی اور دی سورہ کہف کی بیا اور پسی دیرشم آیات کی موئی آیت نمبر 30 دیرشم کی پہلے سمجھ پاس سورہ کہف آیت 30 ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات ان لا نضيع اجر من احسن عملا
ان الذين بشکا کسان امنو چې ایمان راوړل دي وعملوا الصالحات عمل کړی وي نیک ان بشکم لا نذيو نزاکم اجر من اجر داغچا احسن عملو چې خیسته عمل کوي نزاکم اجر داغچا بدل داغچا احسن عملو چې خیسته عمل کوي مسله توحید باندې عمل کوي الله وی عمل نزاکم عمل نزاکم لا نذيو اجر من احسن عملو نزاکم عمل داغچا چې څو خیسته عمل کوي خیسته عملو بیان د توحیدو خیسته عملو هغه مسله توحیدو نو الله وی زما بندگانو ته دا ښه مسله بیان کا دا ښه مسله او ته بیان کړه توحید دا ښه کتاب ولا بیان کا سورہ بنی اسرائیل کی آیت 53 کې وایي 53 کې وقل عبادی یقول التي هي احسن وقل عبادی او ويام زما بندگانو ته یقولو چې وایي دی التي اغه مسله هي احسن شا خیسته مسله نو اډیره ښه مسله نو اډیره ښه مسله نو خیسته مسله نو قرآن ته خیسته مسله وي د خیسته مسله توحید ډیره ښه مسله د قرآن مسله توحید نو چې خیسته مسله ځکه خیسته کتاب ځکه نو انجام اول خیسته شي بیا سورہ بنی اسرائیل کې آیت 35 کې وایي 15 کې آیت اخر کې د آیت اخر کې وایي ذالک خیر و احسن تاویلا آیت سر نیم وانفل کیل اذا کلتم وزنوا بالقسطاس المستقیم ذالک خیر و احسن تاویلا وانفل کیل پرور کی تونا پیمانا اذا کلتم کلا چی پیمانا کوئی تاسو وزنوا بالقسطاس المستقیم او تول کوئی پاڈنڈائی نیغ باندی او تول کوئی پاڈنڈائی نیغ باندی نو دا قرآن چه دا تول دی دا تول کتاب دی دی قرآن تا میزان وی دا میزان کتاب دی دا تول کتاب دی لکه سورہ شورا کی ولا سمایتو گو رئی اللہ وی دا قرآن میزان دی دا تول کتاب دی پنجسم اشپارا سورہ شورا آیت 17 اللہ الذی انزل الكتاب بالحق والمیزان اللہ الذی اللہ پاک آغازات انزل الكتاب چرا لگلے دے قرآن بالحق پا حق سرا والمیزان اور طول کتاب دے وقت پہ تفسیر دا کتاب حق کتاب سے شیرے والمیزان دا طول کتاب دے ندر طبیعت سورہ بنی اسرائیل کی وئی آیت 35 وزنوا بالقسطاس المستقیم اور طول کوئی پاؤں ڈنڈینے غباندے دروحانی بدن دروحانی اعمال طول آپ قرآن بانے کوئی ذالک خیر و احسن تأویلا ذالک خیر دا طول قرآن و سنت باندے خیر دا غردے و احسن تأویلا اور دیر خیستا انجام دے غرد انجام نو دیر خیستا انجام دے دیر خو انجام دے قرآن احسن کتاب دے مسئلہ احسن نو دے توحید مسئلہ احسن مسئلہ نو انجام خرے و احسن تأویلو او خیستا انجام دے بہتر انجام دے نو بندگان تعالی وی قل عبادی یقول اللتی ہی احسن بنی اسرائیل 53 کی مخی تیر شو خیستا مسئلہ نو خیستا انجام دے خیستا کتاب دے خو کتاب دے پدی کتاب باندے پدی مسئلہ باندے کہ سوک دا سر جگڑ کئی نو جگڑ و سرو کا جگڑ و سرو کا آسنو ملو سورہ کام کے موئی ومیات کے لنبلوهم ایوم آسنو ملو دیر پانا چی امتحانو کو بدائی باندے کمیو ددینو خیستا عمل کئی خیستا عمل کئی کمیو ددینو
خیستا عمل کئی نو خیستا عملو توحید خیستا کتابو قرآنو خیستا بدلو اگا پا توحید بانی ملاوی آسنا او چه توحید نوی نو تبوی چه زخه کار کوما خو آگی بیا بدلا خنوی د توحید بدلا خو آسنو عملا دی خیستا عملم دی بدلیم خیستا دا او چه توحید نوی نو تبا بیا عمل تخوی خواب خنی لگا سورہ کہف کے آیت نمبر 103 اور 104 یہ توحید نوی نو تبا عمل تخوی خواب اللہ وی ابا خنوی قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیاة الدنیا وهم یحسبون انہم یحسنون صنعا قل وآتے پیغمبر علیہ السلام هل ننبئكم آیا خبر کما تاسو بالاخسرین اعمالا وخیست اعمال باندی الذین آکسان ضلوا کی برباد دے سایوم امند دے فی الحیات الدنیا وجند دنیا کے وهم او دے گمان کئی وهم یحسبون او دے گمان کئی انہم یحسنون صنعا کہ بے شک دے خیست عمل کئی وچی توحید نہیں نہ عمل برباد بھی انہم یحسنون صنعا دے گمان کئی چی یقیناً دے خیست عمل کئی اگر عمل برباد بھی لکا مکی مشرکان با منزون کول و اگر عمل برباد شو سرد منزون با جہنم تزی اگر عمل برباد شو انہم یحسنون صنعا دانگی چکلا غیر اللہ را مدد کے نتے چیز پسم اللہ روانی ما گمان بکی آغا بسم اللہ دی سوری آراف کی دیرشم آیات کی وئی سوری آراف دیرشم آیات اتم سپارا فریقا ہدا و فریقا حق علیہم الظلالا انہم اتخذوا الشیاطین اولیاء من دون اللہ ویحسبون انہم مہتدون فریقا ہدا یوڈلا پیدایت باندنا و فریقا او بلا ڈلا حق علیہم الظلالا اولا کے دپدے باندے محرز گمرائی انہم یقیناً دی اتخذوا الشیاطین دی نیولی دی شیطانا اولیاء پدوسے سر من دون اللہ باید دلانا ویحسبونا گمان کئی دی انہم مہتدون یقیناً دی پسمالار باندی روان دی ومینس کی عمل بربادی چی توحید نوی خیست مسئلہ نوی نو عمل بربادا اور نمونی بیا قرآن خی سوری انفال دا نرمی سپاری اخیر مخا اور آیت 35 منزون خوب آغای کولو خو احسان مسئلہ و سرنو توحید و سرنو نو آغا عمل برباد شو اس نمونی نتخی مثالو نتخی و آیت 35 سوری انفال دا نرمی سپاری اخیر مخا وما کانا صلاتم عند البیت الا مکاء و تزدیاء وما کانا صلاتم او نموند دی عند البیت پنید بیت اللہ الا مکان مگر شپیلی و تزدیاء او تالی سیٹیاں بجانا تالیاں بجانا شپیلی والا لاسونا پڑکولا ای خمونس کولو خوالاوی دامون ستاسو وکار راننو الٹبا عذاب ورکین و توی فذوق العذاب بما کنتم تکفرون پس اسکی عذاب پس آفدائی چی تاسو انکار کولو تاسو کفر کولو تاسو حق پٹولو نو خیستا عمل آنشو منزو اللہ سر ملاقات کردی وچی عقیدت توحید نیوین اللہ ویدہ ملاقات اجازت نشتا آسن عمل چتوئی آسن عملو خیستا عملو سورہ ملک کی وئی تبارک اللذی کی دوی میات کی تبارک اللذی بیدی الملک وهو على كل شيء قدير تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير قدير الذي خلق الموت والحياة
लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला देना पाना ची इम्तिहान की बता सुबानी कम यो दस्ता सुनो अहसनु अमला खैस्ता अमल कई खैस्ता अमल दता कुरान कई अगर मसला तौहीद खैस्ता किताब कुरान दानगी ब्यास दोलसम इस्पारा की दोलसम इस्पारी अवल मखो सूरह हूद वो मायात की वही लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला देना पाना ची इम्तिहान की बता सुबानी ची कम यो दस्ता सुनो अहसनु अमला खैस्ता अमल कई वज़ीर इब्न आज़ रहमहुल्लाह माना कई अहसनु अमला खैस्ता अमला द सुन्नत मुताबिका द नबी अलैहिस्सलाम पर तरीका द नबी अलैहिस्सलाम तरीका से उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा तपूस कीगी द नबी अलैहिस्सलाम अखलाक सु उम्मुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जवाब वर्कई तो कुरान ने वेले कि सूरह कलम के सलोर में आयत के अल्लाह वही व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम और यकीनन तो खा पाखला कोई चतवाने उम्मुल मोमिनीन फरमाई रज़ियल्लाहु तआला अन्हा काना खुलुकुल कुरान नबी अलैहिस्सलाम अखलाक बयानुल कुरान काना खुलुकुल कुरान नबी अलैहिस्सलाम अखलाक बयानुल कुरान अहसनु अमला खैस्ता अमल कुरान दे खैस्ता अमल तौहीद दे सूरह बकरा की आयत 138 हो रही यो सलो अतदेशम 138 सिबगतल्लाह वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबगतन वनानु लहु आबिदून सिबगतल्लाह सबिगु सिबगतल्लाह रंग से परंग दल्लाह वमन अहसनु सोक्त ने खैस्ता मिनल्लाहि दा किताब दा अल्लाह नो सिबगतन परंग खोलो के दाला किताब बाने जान रंग गई दिन खैस्ता रंग बलनिस्ता दा पोख रंग दे दे बाने बोल रंग बिया न चढ़ावेगी द कुरान रंग दे ची पसंद ना हो तो मुआहिद बशे बिया द शिरक रंग दरबान न चढ़ावेगी खैस्ता रंग पसंद चढ़ाओ का दांगी सूरह निसा के 125 यो सुनो 25 आयत गुरी सूरह निसा आयत 125 खैस्ता अमल न तखई खैस्ता अकीदत तखई और आसन खैस्ता मसला तखई खैस्ता किताब द तखई सूरह निसा आयत 125 पिंजम सिपारा वमन यामल मिनस सालिहाति मिन ज़करिन औ उन्सा वहुवा मुमिनुन फौलाइका यदखुलूना जन्नता वला युज़लमूना नक़ीरा वमन यामल मिनस सालिहाति और चाचे अमलों को नेका मिन ज़करिन व उन्सा मिन ज़करिन व उन्सा द सरियो द खज़िना वहुवा मुमिनुन शरदार चीदे मोमिनो जुमला हाले शर्त राड़ो शर्त दाने चीदे मोमिनो फौलाइका दा कसान यदखुलूना जन्नता दाखिल व शिदे जन्नता वला युज़लमूना नक़ीरा और ज़्यादती वो न कृषि देसरा वक़द दतार द खजुरी दाड़ू की दा जन्नत तवली लारो नौर बसी वही वमन अहसनु दीना और सोक तडेर खैस्ता व इत्तिबा द दीन सरा मिम्मन नाचना अस्लमा चिगरे के खुदा वजह वक़न लिल्लाहि अल्लाह ता व मोहसिनुन और देवी नीकी कौन के देवी मुआहिदा देवी मुत्तबिद सुन्नत इब्न कसीर माना के मुत्तबिद सुन्नत नबी अलैहिस्सलाम ताबीदारी कई नबी अलैहिस्सलाम अखलाक बयानुल कुरान नबी अलैहिस्सलाम ड्यूटीवा बयानुल कुरान नबी अलैहिस्सलाम अल्लाह रा लेगले व द पारा न कुरान नो दानी किनो दर नबी अलैहिस्सलाम तरीका न देते ख तरीका वे आसनो अमला देते ख अमल वे तौहीद ते खैस्ता मसला हुई दांगी बिया सूरह मायदा की 50 आयत गोरी सूरतुल मायदा शपगम सिपारा आयत नंबर 50 50 खैस्ता मसला तौहीद खैस्ता किताब कुरान सूरह मायदा शपगम सिपारा आयत 50 अब हुक्मन जाहिलियती यबगून
ومن احسن من الله حكما لقوم يوقنون افحكم الجاهلیت آیا فیصله د ناپو یبغون لټوي دی ومن احسن سوک ډیر خیرتا من الله کتاب د الله نو حکما نو وا فیصله کې لقوم یوقنون د پاره قوم چې یقین کوي دی یقین کوي په قران باندې ایمان اور یقین ایمان توي ایمان اور په قران باندې یقین کوي په قران باندې دا قران خیسته بیان دی دا قران خیسته مسله نو ځکه سورہ یوسف وګورئ سورہ یوسف کې وتا خیسته بیان وای آسان بیان وای سورہ یوسف 12 سپارہ آیت نمبر 2 دیما نانو نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک هذا القرآن دلته تو خیسته بیان وای او قرآن متوي نانو نقص علیک موږ بیانو پتا باندې احسن القصص خیسته بیان زاد المسجد کې ابن جوزی رحمه الله معنا کې قصص او په معنا د بیان قصص مصدر دی په معنا د بیان د قصې جمع قصص ته قصص بیان ته وایي نانو نقص علیک موږ بیانو پتا باندې احسن القصص خیسته بیان او بیا ته قران وی بما پسوم دای او حینا الیک چوي کوم تا هاذا القرآن دی قرآن دا قرآن خیسته بیان دی دا قرآن خیسته مسله نو او بیا ورپسې سوره یوسف کې درشتم آیات کې یوسف علیہ السلام هغه چې زلیخا دعوت ورکو د زنا نو یوسف علیہ السلام وتسوي آیت 23 کې انه ربي احسن مسوایا یقینا رب زما مالک خیسته زیرا کړی دی خیسته عقیده را کړی نو خیسته عمل را کړی دی انه یقینا الله ربي رب زمانه احسن مسوایا خیسته زیرا کړی ماته او دویمه معنا درب انه یقینا عزیز مصر بادشاہ ربي مالک زمانه ظاهری تربیت کوي زما احسن مسوایا خیسته زیرا کړی ماته زړه خزلا وبد نظر ګورما او بیا سورہ یوسف کې بیا دریم ځلې آسن وای یوسف علیہ السلام سلام آیات کې چې کله رونه وسراله پلار رالو او ټول یو ځای شکرګزاري بیانولا نو چانای اخیخي خبره تراونډي او تکلیفونه مصیبتونه هغه ایری او اخیخ یوسف علیہ السلام وای آیت نمبر 100 د آیات اخر کې وقد احسن بي اذ اخرجني من السجن وجاء بكم من البدو مما دين زغ الشيطان بيني وبين اخوتي قد احسن بي پتا کسن احسان کړي ما باندې زما رب اذ اخرجني کله چرایخ کلمه زو من السجن د جیل نو وجاء بكم من البدو اور ایو سیتاسو د سهران د باندې نو من بعد ان نزل شیطان رون له تسلی ور کوي اول خو وته ویل رونو تا از بهن میں کی یوسف علیہ السلام رونو ته وی قال لا تصيب عليكم اليوم ذکاوی وته وی اتکان میں کی قالوا تالله لقد اشرك الله علينا وان كنا لخاطئين ورونو د یوسف علیہ السلام قسم په الله لقد اشرك الله علينا تاکي سره ورکړې تعالی الله په باندې تعالی په موږ ورکړې تعالی درجه درکړې نو تعالی عزت درکړې دې موږ نه هغه عزت وینې ته وی کې مو غوډولې تکلیفونه مو در باندې تیر کاو خو وین كنا لخاطئين یقینا موږ خطا کارو موږ غلطیو موږ خطا کارو موږ تمافیو کاو قال يوسف عليه السلام لا تثريب عليكم اليوم نیشتن ملامتیا تاسو باندې نه دی یو سړی غلطیو کی معافی ده نو غواړي به معاف کا لا تثريب عليكم اليوم نیشتن ملامتیا تاسو باندې نه دی یغفر الله لكم بخنه کوي الله تاسو ته بخنه دیو کوي الله تاسو ته وهو ارحم الراحمین او د الله بهتر درام کون کو نه دی نو دلته کې اوس بیا وایي دوباره
یوسف علیہ السلام قد احسن بی تاکی سر احسان کرے ما بانی رب زمان اذا اخرجنی من السجن کلا چیز راویخ کرمانا جیلنا وجا بکم اور آئیو تیتاس من البدو دا ساران البندینا من بعد نزغ الشیطانو وزاغنا چوسوسا چولی و شیطانو بینی پمین زمان کی و بین اخوتی او پمین دا رونو زمان کی زانی بسر شامل کو چرامگا شیطان دوکا کریو ایل تسلی ورکا من بعد نزغ الشیطانو یو سری معافی غصہ بیا آغا معاف کا من بعدن خوشی جرم بیا کئی نو بیا اللہ نے معاف کی بیا اللہ کارا کئی من بعدن نزغ شیطانو یوسف علیہ السلام رونو معافی غصہ آغا معاف کر و بیا دا جرم نو کرے شیطان و ازم ترمین زدہ قرآنی روستو خیستہ مسئلہ توحیدو خیستہ کتابو قرآن سورہ نحل ہو رہی آیت نمبر 125 سوال سمجھ پارا سورہ نحل آیت 125 ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلهم بالتي هي احسن ادعو الی سبیل ربک نو غواړه خلق لاره درسته ته قرآن ته بالحکمت په حکمت باندې امام راضی رحمت اللہ علیہ معنی کہ تفسیر کبیر کی بلا علم والعمل والبیان امگا پنفی کی ذکر دا قائد محترم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ مولانا محمد طیب طاہری دامت برکاتم این امگا ذکر دا بلا حکمت بلا علم والعمل والبیان وعلم و پامل و بیان قرآن بیانے چیاغی بانے پوئے گئی قرآن بیانے چپاگی دی عملوی نبی بیان کول موعظۃ الحسنۃ او واز خان قرآن تے خوازوی او بیاوی وجادلهم جگلو کدئی سرو که جگلو سرکی بالنتی پا مسئلہ بانی یا آسن چاکھے سمسلنو خمسلنو توحید کی سر جگل کئی بیاو سر جگلو کا جگلو سر بیاو کا دانگی سورہ بنی اسرائیل کی 53 آیات کی بیاوی پینلسم اسپارا سورہ بنی اسرائیل آیت 53 مخیدہ آیت منگوی چی خلقو تا اللہ ازما بندگانو تا خبرو کا کتاب والا بیان کو وَقُلْ عِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ وَازما بندگانو تا یقول وائی الَّتِي أَحْسَنُ خبرہ ہی احسنو چا خیستنو خیستہ خبرہ لا الہ الا اللہ خیستہ کتابو احسن الحدیث کتاب متشابہ خیستہ کتاب قرآن خیستہ مسئلہ توحید دار سو دی توحید دا پارا کی شیخ القرآن رحمہ اللہ با طالبان اللہ کلا کلوی در صرف کر دی عمر عزیزی آرا در نحو محو گنچنا شناخت خدا را وات طالبہ علم دی علم صرف کی رٹول عمر صرف کو اللہ دے انہوں پیجندو در نحو محو گنچی نشناخت خدا را نحو کی وردوشی او اللہ دے انہوں پیجندو او کل بات شیخ القرآن رحمہ اللہ فرمائے لو من ہر چی خوان دائم وراموش کر دائم اللہ حدیث یار کی بار بار خوان دائم ما چی سجد کریو ہمیں قرآن دا پارا کریو ہمیں ہیر کا من ہر چی خوان دائم فراموش کر دائم اللہ حدیث یار کی بار بار خوان دائم مگر دا اللہ کتاب اگر بار بار ویمو ذکر اللہ قرآن را لگل دی دی امت تپارا اللہ حدیثیان کی بار بار خوان دائم مگر دا اللہ کتابو کیا بار بار ویمو آخیستہ کتاب دے آخیستہ مسئلہ نو دانگی سورہ مومنون کی اتلسم سپارا آچین میں کوئی شپک نوی ادفع باللتی ہی آسن السیع ادفع دفکا لرکا باللتی پا طریقہ باندے یا پا مسئلہ بانی یا آسنو کیا خیستہ مسئلہ نو مسئلہ توحینو سیعہ بدا خبرہ پہ بانی رد کاؤ دفع کاؤ وخی خبرہ بانی بداؤ خبر لا الہ الا اللہ بدا خبرہ شرکاؤ خبرہ بیان کاؤ او بدا خبرہ پہ بانی رد کاؤ دا اللہ توحید بیان کاؤ دا شرک رد پہ بانیوں کاؤ
په مختلفو طریقو سره مسله ته ذهن ته ورځي تا خو قرآن آخو ته تلاوت کې حفظ چې دی نو دا مستحب دی او قرآن ذکول دا واجب دی ځان په ویل فرض دی ان الذي فرض عليك القرآن او بیا د قرآن هیرول دا ډېر لوی ګناه ده نبی علیہ السلام فرمایي چې قرآن دی یاد کو او بیا دې هیر کو نه دا ګناه ده او که یاد دې نه کو نو مستحب دی که یاد دې کو ثواب بدی شو که یاد دې نه کو ګناهګاری کینا او ذکول فرض دی ځان په ویل باندې فرض دی او چې دیو ځل یاد کو نو بیا به ایرینا بیا چې ایر کو نو بیا ګناهګاری کی او نو راځي پینځه پکاله تیر کی او بیا ایر کی بیا ټول عمر په ګناه ور پسې لیکل کیږي دانګي سورہ نور آیت نمبر 38 हो रही سورہ نور آیت 38 اللہ وی چی تا توحید زکو زما کتاب دے زکو خیستا خبر دے زکا خیستا مسئلے زکا خیستا بیان دے کنو خیستا اجر بدر کما لیجیم اللہ احسن ما عملو ویزیدهم من فضلے واللہ یرزقو من یشاءو بغیر حساب گورا سونا بدلی دی د دنیا بدلی در کئی د آخرت بدلی در کئی دنیا کی اجر در کئی لیجیم اللہ دینا بانا چی بدلو کی دیتا اللہ احسنا خیستا ما عملوا چی کڑی دی ویزیدهم اور زیاد پکی دی لرا من فضل دا اللہ دیدار دا اللہ دنیا کی فضل رزق حلال ورپسی وہی واللہ یرزقو من یشاء اللہ رزق ورکی چالے چی خواہشی بغیر حساب حسابا دالا خبر ازدکا توحید زکا عمل پیوکا قرآن زکا عمل پیوکا اللہ و اجر در کی فضل بدل باندی اللہ کی رزق با اللہ در کی رزق بری فراخ کی جن بری دا خوشحالی شی دا خوشحالی جن بدر کی فراخ رزق بدر کی دا عزت رزق بدر کی او قیامت کی با خیستہ بدل در کی دنیا کم بدلی در کی خیستہ او آخرت کم بدلی در کی خیستہ دارنگی ورپسی بیا سورہ نور پر سورہ فرقان ہو رہی دری سمیات خیستہ خبرہ خیستہ کتاب خیستہ بدلی خیستہ رزق او جکل تو قرآن بیانی قرآن سره تعلق ساتي او تابانی خلق اعتراضون کئی نتگورا دا اللہ امداد سورہ فرقان آیت 33 کی ہوئی وَلَآيَاتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا وَلَآيَاتُونَكَ بِمَثَلٍ آراتنک دی تابانی و اعتراض بانی بمثل اعتراضو إِلَّا جِئْنَاكَ مگر راتلکم تاتا بالحق وحقا سرو تفصیل مانا کئی بالحق پا جواب سرو دا اعتراض کے اللہ وزبستا امداد کما جواب بدرتا خیمہ وحسن تفسیرو او خو بیانو خیست بیانو خو وضاحتو دیر خو تفسیرو وحسن تفسیرو احسن تفسیرو خو تفسیرو احسن شیرتو خیست تفسیر سرے تفسیر القرآن بالقرآن القرآن یفسر بعضو بعضو خیستہ تفسیر القرآن بالقرآن تابانے سو کے اعتراض کی زبردت آیاتون یادو ما اور تب جوابون کے آسن تفسیر خیستہ بیانو دانگی سورہ عنکبوت وم آیات کی وئی سورہ عنکبوت آیت نمبر شپگم اوم گوری ومن جاہنو وَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ چاچ مجاہدوں کا یقینا فائدہ دا مجاہدے دا پاہ دا قنزانو ان اللہ لغنین ان اللہ لمن یقینا اللہ خاقہ بے پروا دے دا عبادت مخلوقاتنو مجاہدہ دیو کا نور پسی ہوئی والذین آمنوا کسان چی ایمان روڑے دے وَمِنُ الصَّالِحَاتِ عمل کڑے وی نیک دا سنت مطابق نلنو کافر انانم خاقہ لربکم ددینو سیاتیم تکلیفنا ددئی حاصل مانا تکلیف راضی دا گناہ پہنچا گناہ والا تمام کم تکلیف بدن لرے کما
او دنیا کې او آخرت کې ولنزینهم او خامخا بدله ورکوم دیتا احسن الذی خیستا بدله هغه کانو یعملون چې کولو خیستا عمل کړو توحید باندې عمل کړو قرآن باندې عمل کړو خیستا کتاب زده کړو دنیا کې به تو ګناهونه معاف کړو آخرت کې به خیستا اجر ورکړو احسن الذی کانو یعملون زکا عمل خیستا کار خیستا نو خیستا بدله په دنیا کې ورکړو خیستا بدله په آخرت کې ورکړو دانگش با بیشتمن سپاره سوره احقاف رو گوری سپاره سمیت سوره احقاف آیت نمبر 16 سپاره سم اولئک الذین نتقبل عنهم احسن ما عملوا ونتجاوز عن سیئاتهم فی اصحاب الجنة وهذا الصدق الذي كانوا يوعدون لار جنت ته رسوله اولئک الذین دا کسان دي چې خیستا مسله باندې عمل وکړو خیسته کتاب زده کو خیسته کتاب باندې عمل وکړو اولئک الذین دا کسان دي نتقبل عنهم قبول وکم دینو احسنا خیستا عمل ما عملوا چې کړی دی خیستا عمل د توهینو بیان د توهینو خیستا عمل آسنا آسن الحدیث خیستا بیانو قرآنو آسن معاملو خیستا عملا چکڑی دی ونتجاوزو او تیری گمونگو ان سیاتیم دا گناہونو ددینو گناہونو موتماف کمو فی اصحاب الجنہ هم فی اصحاب الجنہ ویمدی پا جنتیانو کے جنت تبلا چھے وعد صدق وعدہ رشتیانو الذي آوا كانوا يوعدون دای سره وعده کولې شو چې زما توحید اومنه جنت بدر کما زما کتاب اومنه عمل په کوي جنت بدر کما الله وعده رښتینی نو او وعده صدق الذي كانوا يوعدون وعده رښتیا اچ دای سره کولې شو الله وته وی وعده مې سره کړیو جنت میں در کو وعدہ میں در سر کریوا دا جنت چې تاسو زما توحید زکای زما کتاب زکای نو الله وی جنت بدر کما جنت بدر کما او جنتیان بوئی الله مونتا او وعده رښتیا کا صدقنا چې رښتیا کمغتا وعده چې موږ دنیا کې کړیوا چې توحید زکای او جنت بدر کما نالا و یا وعده جنتیان بوئی اللہ مسلا وعده رشتینی کا وعده صدق وعده رشتیا الذی کانو یوعدون جدائی سر وعده کلیں شوام اس پل سبق کو گو رہی اس پا آیات ذہن کے راسی القرآن یفسرو بعضو بعضا اس چی آسن لفظ وئی نو آسن دا ټول تاییدات په مزین کې راځي او خسته خون بکئی پوی بشی پی باندی ولا تجادلو جگل مکوئی اهل الكتاب اهل کتاب سرو الا باللتی مگر پا مسئلہ باندی یا آسن کیا خسته مسئلہ نو کیا توحید مسئلہ نو ابن جوزی رحمہ اللہ ذکر کئی ہی لا الہ الا اللہ دا لا الہ الا اللہ مسئلہ نو یا آسن کیا خسته مسئلہ نو د توحید مسئلہ نو خیستا کتاب بیان کری نو آسن الحدیث خیستا بیان دے قرآن دے آسن القصص خیستا بیان دے آسن الحدیث خیستا بیان دے خیستا مسئلہ نو توحید خیستا کتاب دے ولا تجادلو جگل مکوی اهل الكتاب اهل کتاب سرو الا باللتی مگر پا مسئلہ بانی یا آسانو چا خیستا مسئلہ نو دا توحینو دی نور آیت تفصیل با انشاءاللہ بیا سوال کو آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین